علی حجویری رحمت اللہ علیہ، خواجہ علی حجویری دا ډیر لوی ولی تیرته دي، هغه فرمای چې بغیر د علم نه عبادت کول د دې مثال دا غوی دی چې ارټ چاپیره داسي ګرځي. کته دنه تاسو کې تاسو کیوں چلور دیو جی ولې ګرځای، نو هغه ته دا پته نشته، هغه پته مونږ نه خو ګرځنه د عبادت علم وسره نو هغه عبادت بیا دغه عبادت. اچھا علم وسره نو نو په دغه کار به سجده سا وکړي. د دې وجنه هر عمل چې کوي د هغې تپوس وکړئ چې دا عمل څنګه کول دي موږ له او څه طریقه ده. سفیان ثوری رحمه الله فرمایي من لا یعمل بما یعلم لا یکون عالما. څوک چې عمل نه کوي په هغه خبرې چې دی پې پوهېږي نو دا د سره ملا نه دی. وشوي نو دارنګې دا دنیا د چا ملګري کېږي نه، د لږو ورځو مېلمستیا ده او ځان سم کوي او د دې نه ځای. حدیث پاک کې راځي د چا چې یو ویښته سپین شي ګیره کې، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي نو دله پکار دي چې دی دې اوس غور وکړي، ځکه چې حالات اوس بدلېدو والے دي. ګیره نوه وشوه، توره وه سپینه شوه، الله الله ستا دین سره کمه مینه شوه، قرآن دې وکړو که نو چې یو ویښته حضرت فرمایي سپین شي نو دله بیا غور پکار دی چې اوس حالات بدلېدو والے دي، حالات بل شان شله اوس او دا دله د آخرت فکر پکار دی. او د چا چې بیا نسې وشي نو دی خو د حضرت وایي بس بستره دې وتړي، دی اوس قبر ته تلو واله دی، نسې شوی دی که پوه شوي. دارنګې دنیا کې چې ژوند چلوئ نو د انصاف ژوند چلوئ. قرآن کریم په دې باندې ډېر ایتونه گواه دي، لکه سورہ مائده کې اللہ تعالیٰ فرمائی اعدلوا هو اقرب للتقوی، انصاف وکئ، تقوی ته دا خبر نږدې ده چې انصاف وکئ. سورہ انعام کی اللہ فرمائی وَإِذَا قُلْتُمْ فَعَدِلُوا، کلا چس خبر کوئی نو انصاف وکئ. نساء کی فرمائی وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ أَن تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ، کلا چی دو منس کی فیصلہ کوئی تاسو نو فیصلہ وکئ د انصاف، انصاف فیصلہ وکئ. واشوی دارنگی نحل کی اللہ فرمائی ان اللہ یامر بالعدل والاحسان، اللہ حکم کر دے دا عدل او دا احسان. حجرات کی وائی فَأَصْلِحُوا بَيْنَ النَّاسِ بِالْعَدْلِ، اصلاح کئی دا خلق منز کی صلح کئی پا انصاف سر صلح کئی، روغی لے باللے انصاف سر خبرو کا انصاف کارو کا. پوشوی کا پونشوی تالا دنیا کے انصاف والا کار کول دی، انصاف والا کار کوا. دارنگی غروال دا قرآن کریم ابن مسعود فرمائی رضی اللہ تعالی عنہ چی من قرآ بسم اللہ الرحمن الرحیم، چاچ بسم اللہ الرحمن الرحیم الستو دا یو بسم اللہ صرف ازدہ کرا بسم اللہ خان نو سلور زرہ نیکہ دا دا پامل نام کلی کلی کی گی، سلور زرہ گناہونائی ماف کی گی، واشوی سلور زرہ درجے دا دی سڑی اچتی گی. یو بسم اللہ اچھرویق نصارہ پوری ووری دا بیاتزان حساب کون دا خوزنشم کولی. واشوی دارنگی سلور زرہ بدے دا دی سڑی ماف کی گی، سلور زرہ درجے دا دی اچتی گی. او دارنگی دا سڑے دا جہنم آغا نلس فرشتی چی دی دا غوی نبی اللہ خلاص کی. دا زکاة چی دا دی بسم اللہ نلس حروف دی، نو دا نلس حروف دی علتا پا جہنم نلس فرشتی دی دا غوی نبی اللہ خلاص کی. دا خو یو بسم اللہ دا خوشوی ادا اوچت کتاب دی چا سمر اوچتو کنا دمر خلقو کتا غرزو لے دمر شوی دا بس سمر چا دا کتاب اوچتو دمر کتا غرزو لے. دیکھ دری قوم خیرو، دیکھ دا زناورو خیرو، دیکھی دا زنانو خیرو،
دی کی د علماء خیرو، دی کی د بادشاہ خیرو، د چا خیر پکې نشته چې دې باندې عملو کی د هر چا پکې خیر دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم لارې باندې ځي، باغ دی داسې تیروته نو صحابه ور سره دي، یو صحابي دی ولګي مرغۍ جاله او بچی دی جولای کې واخلي روان دي شي، مرغۍ شور جوړ کو، نبی علیہ السلام یې څه چلو شو دا څه غوبل دی، وی دا مرغۍ بچی دی مرګري په جولای کې اچولي. نبی علیہ السلام هغه سړی راوبلو ورته کې ستا یو زوی دغه شان سو کو تختستانه خوشاله وای فورن یوسا هغه جاله کې د بچی پرېره، هغه مرغۍ جاله ته لاړ، هغه سړی او خود صحابي هغه بچی هلته پرېخله. دارنګ نبی علیہ السلام لارې باندې ځي، لري یو ځای کې اوښ تړلی شوی دی، هغه اوښ څه غړمبار یې وکړ، نبی علیہ السلام اوښ خواته لاړ، اوښ خواته چې لاړ نو لمن هذا البعیر، دا اوښ د چا دی یا رسول الله صلی الله علیه وسلم؟ لرجل من الانصار، دا د انصارو یو سړی دی، دا د هغه اوښ دی. بیا لی رای ولی هغه یې راویستو، وی دا اوښ ستا خلاف 3 شکایتونه کوي، دی وی خوراک راله صحیح نه راکوي، اوبه راله په ټیم باندې نه راکوي، او تینور کې مې چې وتړي نو سوري تکوي مې نه. دا 3 شکایتونه یې وکړه ستا خلاف. زمونږ نبي د اوښانو حقوق یې هم راوړي، د زناور یې هم راوړي، بیزا کس نیولې ده د غوږ نه روان دی، نبی علیہ السلام یې غوږ وله پرېږده، غوږ کوږېږي د دی، دا د سټ نه ونسه، سټ نه ونسه، غوږ نه منسه، غوږ نه ولې نسه، غوږ نه منسه. نبی علیہ السلام فرمائی جہنم کې یو زنانه ولیدلی شوه چې هغې ته سخته سزا ورکولی کېږي. مې په کوم جرم راغلی ده؟ یا رسول الله صلی الله علیه وسلم دی یو پیشو د دې سروانه کړو، نو خو پیشو خو کور کې روانه کوي کنه، پیس کی بل شي سټي. دې زنانه دا پیشو د نستن سره وتړله، پرې خلې نه چې ځان له خپل اخکارو کې رزنی مرستو هغه چغې شروع کړې د لوګې نه او د تندې نه. دا زنانه د بار نه لاړه سه اوسپنه پرته وه، هغه یې د پیشو د سر له راخلاصه کړه، 2 سترګې د پیشو د کپړۍ نه بار راووتې. یا رسول الله صلی الله علیه وسلم اویا کاله شي دي د پیشو حساب خلاص نه دی، پیشو حساب خلاص نه دی، 70 کاله کېږي عذاب کې دا د پیشو قصاص سر ته نه دی رسېدلی، نه دی رسېدلی. راشب حدیث کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي انٹرنیشنل زنانه و انٹرنیشنل زناکارا چې تمام عمر دغه کار ته ځان وقف کړو. یو کوی ته کوزه شو به اوس کله بار چراوه ته کوی چاپیرا سپیدا سه منډوي تند اغستره یو منډه د چورلی دی خیال کو چې خو زما شانه ته کې شعر او د خو نشي کده کوزیدله اله دی لو بور جو کوزه شو خپل سپیزار سره هرڅ سره او به راغستی او 30 پیله ور کړی. نبی علیہ السلام فرمایل د ټول عمر ګناونه دغه خزي الله معاف کړل. زناور سره چې خکای نو دومره ثوابونه دي، چې انسان پاسي انسان سره احسان وکي دغه به کوم در دي. سپی سره خو دغه د ټول عمر هغه زناونه سپی سره خو د ټول عمر زناونه ورته معاف شول، د سپی ته اوبو ور کولله پښوی ستا چې در ټانکې نه سوګلوټه ډکنه کی ښه تا ټانکې نه سوګلوټه ډکنه کی خیال کوو ګوره ډیر خیال وکړه ډیر خیال وکړه. الله اکبر. دارنګي نبی علیہ السلام فرمایي ز معراج پکې په جهنم باندې تیروتم ما چولې د یو سړی د خلق د دیغوي شونډي کټکی کینچانو سره مې دا کومه قبیله را وې دا استاد امت مليان دي دوی بل ته زګونه ورځینو بل ته بل پسځان تیز کړو بل ته تقریرونه کول پخپل چې د حرام حلال یا د ظلم انصاف خاو باد جائز ناجائز خبره براله دوبه هغه کې عمل دخل نه کو. بس داغه مليان شونډي کټکیږي مليانو ليره پکار ده الله نه ډیره دوسر چې کوم حساب دی هغه می سره نشتی امید سره خو آسانه ده. امید یو څو خبرو کې به بد شي مولا ترتیب ګران دی او د نجات ګران دی د بے عمل مولا پوښوي لاره موږ دغه ډلې کې نه راولي.
اللہ اکبر. دا استاد امت مقررین دی پوشی بل تبیوی خوخپل عمل بینکو قرآن چه زورنا ورکین و تامرون الناس بالبر و تنسون انفسکم تاسو خلقو تا دنیک کہوائے زان امیر کڑے دے خلقو تو آئے زان دیر کڑے دے یو سڑے دعوت و تبلیغ کار کئی یا عالم دے علماء دا کار کئی دا سے جدا سلسلی نری دا خوش خلقو یو شے جوڑ کے جدا پاکی جدا کاتا دا خدا خدای دے دین خبر نا اغامیان دی جو لگی ونی ازان سر کسوڑا کی اوڑی دی مسائل یا سخبری یا فضائل مولا خود علم توڑائی دا نو توڑائی کے خو گوڑی رازی گوڑی او دا بنکڑی دی تڑل دی دا بلازوی الگر توڑائی کلاوہ کا خلق بنے ہوئے ایشا سڑیا سورا چلے ہوئے ایشا دا عمرہ دا گوڑے دی نور ڈکشی زیاد پشی واشوی. اللہ اکبر. دا استاد امت مقررین دی پوشوی. نبی علیہ السلام فرمائی حضرت علی فرمائی کہ نبی علیہ السلام فرمائے انما ستکون فتنتن زرد دنیا کے فتنے براشی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائے فمل مخرج منہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دینا دا وطلو بس لاری دے فتنونا. نبی علیہ السلام فرمائے کہ دا اللہ کتاب قال کتاب اللہ فی نبو من قبلکم نبو من دا کتاب دا اللہ چا دے کی خبر دے استاسونا دا مخکانو او ما بعدکم او رست چرازی دا اغوی خبر دے پا دے کی دا تمام فتنو حل قرآن کریم دے وہ کدا چا دیتا غوکی خو ازانی پی پواکو. حدیث کی راضی انسان لا جنت منز کی نبی علیہ السلام دا بنگلی ذمہ وارم زد انسان لا جنت منز کی دا بنگلی ذمہ وارم خو کا آغا سرد حق والی یو مسئلہ کی پا حق کے دو نا باوجود جگڑ پریدی خپل حق دے پا نا حق جنگ خپریدا خپل پا یو حق جنگ کئی لیکن دے پاگی کی آغا خپل حقم پریدی خوچے جنگو نشی نزدی سڑیلا جنت منز کے دے بنگلے زی موارم کو چا دا کار سوکو کی دا زی موارم چا جگڑ پریدی پوشوی. نبی علیہ السلام فرمائی دور براشی علم با ختم شی صحابی پاسد دا اللہ رسول والی با علم ختم شی منگ دتانا قرآن کریم زدہ کرے رہے منگ بے زامن تخیو زمنگ زامن بے اخپلو زامن تخی ولی بے علم ختم شی. نبی علیہ السلام میں تو ہما مدینی والوں کی اخیار سڑے گن لی تا خو قمقل خبر اوکڑا دا یہود نصاراو تو گورا دوی دا پل کتاب درس و تدریس کئی خود دی کتاب کے دن چیسی دینو آگے بنے خو عمل نشترے آگے بنے خو عمل نشترے نو دا کتاب با لستلے کی گی پوشوی لستلے کی گی با خود لے کی گی با بیانی گی با خو خلق با عمل نکی عمل بنکی نو آگا دور دن انسا عمل خو پکی رسا رشتے دینا عمل کئی نا عمل تا تیار نہیں. اللہ اکبر. قرآن کریم کے راضی کانو لا تناہون عن منکر فعلو وہ دا پخوانی چی دوید نور دا بلون بدونا نمانی کول. بنی اسرائیلو کی نبی علیہ السلام فرمائی چا بچی سا گناہو کو سا گناہ بے ہو کو نو بل باورتوی اتق اللہ اے رورا اللہ نو یرے گا خدای نو یرے گا خدای نو یرے گا پوشوی. نو بل رز بدا سڑے لاڑ نو آغا سر بے سکول آغا سڑی سخبکے ناستو اکیلوہو و شریبو و قعیدوہو ناس با و سرانو سکل بے کول نو خوراک بے سرکاو دی مجرمانو سرا. نو اللہ تعالیٰ دے گوینا خنزیران شادوگان جوڑ کرل ویاد ساتے زمان امتیانو کہ تاسو دا کار جوڑ کنو تاسو نبام خنزیران جوڑ شی بدو تبادو ہے دنیا کی. مشکات شریف کے حدیث راضی یا جبرائیل قلب مدینہ تکزا او جبریل لانشا داکلے خلقو بانی الٹا کا جبریل علیہ السلام راغے اگلی کی لوی عابد ناستے نیک سڑے یا اللہ ان فی مبدہ کا التک خستا تاسی او بند دے ستانا فرمانی سب پذیر رجی شیمان پیدا دے اس ما تاڑا مشو اسے کی گی خنا تبد ابراہیم خونے چل کئے علیہ السلام اے زما بابا جی فتبینی ما پس رازا
ما تا اللہ دین را کڑے دے طریقہ را کڑے دا دے کی عمر کے تم شریعت دین کی دین ما سر دے فتبینی بابا زماؤ منا پوشوی نو بد تبادویل دا گران کار دے بد تبادویل گران کار دے دیر گران کار دے دیر زیاد گران کار دے اللہ اکبر عالم ارواح والا حدیث کی راضی حضرت آدم علیہ السلام چکل اخپل اولادی اولی دو سنکم درجے والا زیاد مالدار غریبانان مختلف اقسام اولی دل نو اوے فرمائل ربی لولا سویتا بین عبادکا اے اللہ تا دے خلق میں اس کے برابر والے ولی ندر آبستے تا بطول برابر دے بدر آبستیو کنا نو اللہ تعالیٰ فرمائل بیا بزما احسان منلو تا شکری کولو تا سوک تیارے دا او گورا یو لمی حکومت ورکڑ لے نو پل میں جاگر رعیت کر دے گورم چدا حاکم دے رعیت سر حکم سلوک کئی یو لمی مال ورکڑ لے نو پل میں غریب کردے دے گورم چدا مالدار دے غریب سر حکم سلوک کئی یو میں غٹ پالوان جو کڑے دے نو پل میں کمزورے نو زا گورم چدا پالوان دے دسر سور زور ازمائی کئی یو میں صحت والا پیدا کرے دے بل میں بیمار پیدا کرے دے زگورم دا صحت والا دی بیمار سر سلوک گئی فاشوی دا ہمیں دیر پارا پیدا کر لی کر دا ٹول برابر چی غمل پروان شی ما تحت و سرسی چل کی داخل کر نبی علیہ السلام او دسماتی ضرورت و دس لاڑ آنکھ والاڑ اللہ اکبر آنکھ و دسماتی تلاڑ واپسے کچی وے قتل او دغا وقت سر ابن عباس اتو کالو حضرت او دسماتی تلاڑ دے دا اتو کالو دے ابن عباس دیو لگی لوٹے ڈککڑا با پردہ ونی زیو اگے کی کیخوا حضرت چی آگا نراغ وے قتل لوٹا تیار دا نو حضرت فرمال من یزو آہنا چاہدا لوٹا اخیرا ابن عباس فرمال یا رسول اللہ ما اخیرا دا خو ما اخیرا اغلا پا دبن ترس راگے چھ دی بچی تا دوبر سوچ ہوشو چھ دے پیغمبر تلے او دسماتی لے بیا بدتا ضرورت دی دیو او گور دا سنگ دا سوچو کو ترس ہوشو پا ابن عباس بانی نو ابن عباس لے دعا وغختلا وی اللہم علمہ التاویل اے اللہ دے دا قرآن ماہر و گرزو وفقیو فی الدین او دے پوا پا دین کا اگر بچی لے دا دعا ہوتا مزیشوی اگر نا دا دنیا لوی عالم جوڑ شو دا دنیا لوی عالم جوڑ شو خوشوی دا دنیا لوی عالم جوڑ شو دارنگی دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ شاگرد فضیل ابن عیاض رحمہ اللہ اغوائی اے انسانات کذابی تا دروغ جنی تا افتراء کا ان کے سنگا تو ظاہر شیطان دشمن گنے بد گنے اب باطن کر شیطان سرستا دوستی دا تو وہ چی شیطان بد سڑے دے بیا چی شیطان سوئی تو خواقہ کار کر تو کذاب یہ سڑے دروغ جنی خوشوی خامخا دا شیطان منی لی گیا ہے خامخا منی نو دے ملکی دا قرآن کریم ضرورتو دیر ضرورتو ہر ملکی دے زمانگ علاقوں کی بیا دی پاکستان کی چکم شرکو نے کی گی دمرا پبل زیکی نے کی گی وخواست بیروت پا بارہ کی بومو دا کتابو نا با دا بیروت نراتلا اگی کی دا کفریات بہو دا دیز باطل مولیانو و پیسے خوناوی دوسرا کنا دو با اقبل دا شرکیات آلتا ہو لے گل نا اگوی با اگا پا چاپ کرل نا بیا با دو تراوی لے گل چو اوسی الوالا امی پی ولا اوسی الوالا نو اگا دا گجران والا یو عالم دی اگوی زی ہندستان تتلے ہو ما علتا چیز دلاڑا ما نو دالنو میں دیوبان کیو ما یورد سی چکر بنی ہوا تو علتا اجمیر شریف ورطا ہوئی دار دیوبان نا 32 کلومیٹر کے لئے وی لاڑو اجمیر شریف تا تماشے ہوکو علتا دا لیو ولی دربار دے او دا قوالیان یا ڈنگ ڈنگا دا وی منگ چلتا ہو رسیدو گانا دا مخلوق ناس دے ادا ڈھولکی شروع دی نو منگ چو قتل نو یو قوال دے اگا لگیا دے اگا وہی بگر دا بے بلا افتاد کشتی مدد کن یا معین الدین چشتی اوہو معین الدین چشتی سیبا زما
او دلتا پدی ریڈوانو کے پخوارات لو میری کشتی پار لگا دینا. نماز آگی جواب کڑے ہو میں ان مشرکوں کو غوطے 4 لگا دینا جو کہتے ہیں میری کشتی پار لگا دینا. خوشوی وی بل قوال آرام شو او آگوی خدا سے نہ مانگوں گا میں کبھی فردوس اعلیٰ کو, خدا سے نہ مانگوں گا میں کبھی فردوس اعلیٰ کو, مجھے کافی ہے یہ تربت معین الدین چشتی کی. خدای نزد جنتو نه غواړم مالا خدای معین الدین چشتی دا قبر دا خبر پورا دومره کفر دیخوا خوشوی. دارنگی بل قوالوی بل شروع شو اغوی نہ جا مسجد نہ کر سجدہ نہ رکھ روزہ نہ مر بھوکا, نہ جا مسجد نہ کر سجدہ نہ رکھ روزہ نہ مر بھوکا, مجھ ماتزہ مسجد